بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا وأقرب للتقوى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم گرانو کتن کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زه خپل گرانو کتن کو ته دې پروگرام کې هر کله وای مو زتا سو ډیر ډیر مننه کوم ستا سو مو دغه پروگراماتو ته خې طریقې سره توجه وکي او دغه پروگراماتو نه خرغه فائدہ حاصله کړي گرانو کتونکو تیشی پروگرام کی مخبل گران کار پو حجت الاسلام والمسلمین ہلال حسین توری سرا ارس والا مسالو باندے خبر اتری کڑی وی وڑو دے پروگرام کی اغنا قضاوت و شہادت پو بارے کی خبر اتری وکو او دی والا مسئلے ہم زدہ کو مولانا صاحب السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام مولانا صاحب کتسنگ تیرشی پروگراماتوں کے تاسو ڈیرے خی طریقے سرا مگرانو کتونکو تا دا ارس والا مسئلے ہم بیان کڑی وی مراور رسیدو سنان تاسو مگرانو کتن کو تا تقاضاوات و غدبات شہادت بانے ہم خبری اتری ہوکے جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد و آلہ طیبین الطاہرین المعصومین اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله يأمركم ان تؤدوا الامانات الى اهلها واذا حكمتم بين الناس ان تحكموا بالعدل صدق الله العلي العظيم ما ده قران مجيد سوره نساء 58 نمبر آیا یعنی 55 نمبر آیا میں گرانو کتن کو خدمات کے تلاوات کر بالکل اللہ دی آئے کیا چ ان اللہ یامرکم خدای تاسو ته امر کوي خدای حکم کوي تاسو ته چ تاسو چه وکوي ان تؤدوا الامانات تاسو خلق ته خپل امانتونه ورسوي خپل صاحب ته هغه خپل امانات جی ورسو ورسو یعنی امانات کی خیانات ما کوا و نہ کی جن حق د اغوی اغ حق ضیا نشی نہ کی ورستا یی چ کچری و اذا امانات الی اهلها بیا و اذا حکمتم کچری تو بین الناس و اذا حکمتم بین الناس کچری تاسو قضاوات کوی فیصلہ کوی د خلق مانزا ٹھیک دے بالکل امانات نہ ہٹ کر کا تو سو سو فیصلہ کا ولا دی دو کا سونو مانزا ان تحکمو بالعدل بیا تو سو عدل سرا فیصلہ و کوئی عدل سرا حکم و کوئی ٹھیک دے جی خوص دی عدل سرا حکم یا عدل سرا فیصلہ کما حقہو آغا کسان کواشی آغا تمام و مفاسد و باندی خبر بھی تمام و مصالح و باندی خبر بھی یعنی هیچ شای اغا علم نپت نوی خوا اغا مفسده لری مثلا خراب عمل خراب کار خراب شای خراب مال و و و و یا مصلحات لری اغا کسی خوب لری ٹیک ده اغا نه هیچ پت نوی د دسې قاضیانو مصادیق معصوم کېدای شي بالکل د دسې
قاضیانو مصادق سمویو چې دا قاضی دسې دی چې دینه هیڅ پټ نه دی دا دسې فیصله کوي چې څه خلته حق وي هیڅ قسم د دې څه غلطي نه کیږي هغه څوک دی معصومین علیهم السلام دی بالکل روایت هم مو زیات لرو د اهل بیت علیهم السلام فضیلات کې د اهل بیت فضایلو کې چې اهل بیت علیهم السلام دولس امام پیغمبر گرامی اسلام د کائنات اورمنه د پیغمبر گرامی اسلام لور جی. حضرت فاطمه الزهرا سیدت نساء العالمین دا چارده معصومین دا واقعا به طور اتم و اکمل د خالق منز کې فیصله کون قاضی کما حقه دی جی. ان هیڅ قسم ته څوک نشي ویلی چې دا معصومین یوه فیصله وکړي و هغه بیا ورسته غلطه وځي چې نه دا خو داسې نه وه دا شوی نه هیڅ قسم ته دا ممکنه نه دی نه دی او مولای کائنات په باره کې خو اصحاب هم زیات ویلي دي حتی هغه اصحاب څو ورسته د علي مقابله کې هم ودرېدل خلافات مسالې کې یا نوره جی. هغوی هم ویلي دي چې ایمو منځه ټولو کې عالم ټولو کې زیات علم والا ټولو کې زیات پوی او ټولو کې ښه قاضي چې کوم دی چې قضاوت کوي هغه علي ابن ابي طالب علیه السلام. پس امامانو نه لاندې اوس مثلا مو زمانه کې امامانو ته ایمو لاس نه رسیږي. امام زمان اجل الله تعالی فرجه شریف پرده غیب کې دی څو پرې څه امام ظهور نه وي کړی ایمو لاس جی کوتاه دی لاسونه م وړه دي نه رسیږي بالکل. خو اهل بیت علیهم السلام فرمایشاتو په مطابق مو په کار د زندگی تیر کو د اهل بیت فرمایشاتو په مطابق شریعت محمدی په مطابق مو په کار د مسالې حل کو د و مشکل حل رو بسو نه داسې مشکل هم کچیر پیښ شي دوو کسانو ته کله چې دوو تانو یوه شینی دعوا دی یو مدعی دی یو مدعا علیه یو کاس دوا کوي و بل چې کوم مدعا علیه دی هغه باندې یې دوا کړي دی جی بالکل ټیک دی. یو بل شی څه هغه د دوی دوو منځ هغه شی دی څه هغه کوم مور دی واقع شوی دی دوا یې واقع شوی. پس اول قاضي یعنی هغه کس څه د دوو تانو منځه فیصله کوي دغه شرطونه څه دي هغه شرطونه دا څه اسمات نه هټ کر کوم اسمات والا مسئله دی انبیاء ورکی رغلی دی اولیاء امامان علیهم السلام رغلی دی دوی نه هټ کر ویلی دوی تا خو اصلا یعنی معصوم دی اسمات لري هر چی کی اسمات لري بالکل ٹھیک دی اسمات تام لري هغه نه لاندې مثلا ما او تا انسانو کې عام انسانو کې څوک قضاوت کوي شي آیا هر څوک مثلا مختشی فیصله وکي نه د قاضی یعنی هغه کس څه د دوو مسلمانو منځه یوه فیصله کوي یا د کافر و د مسلمان منځه یوه فیصله کوي یو حکم کوي هغه دوو تانو جنگ ختم کوي په کار دی دغه شرطونه ورکوي صحیح هغو نه اول بلوغ دی یعنی انسان په کار دی بالغ وي که چیرې کم عمر کس وي هغه د قضاوت حق نه لري یعنی بالغ نه دی پنځلس کاله نه دی پرا شوي هغه قضاوت نشي کولی در حالی کې اسمات کې دا خبره امامت کې دا خبره نشته دی نه امام بالغ و نه بالغ معنا نه لري. دویم شرط دا چې هغه عاقل وي ټیک دی یعنی هغه کس چې عقل لري سفیه نه وي مخکې بار بار ویلی دي سفیه یعنی هغه کس په ګاټې واټې سام نه پیږي لیوانه نه دی مو خلق ورته ساده نه زړه ډیر ساده وي نغه سره هم فیصله نشي کوي حق نه لري. دریم شاید چې هغه ایمان لري خدای باندې د خدای رسول باندې د خدای ولی علی ابن ابی طالب علیه السلام نور امامانو باندې قیامت باندې جنت و جهنم باندې یعنی ایمانی وی په خدای باندې که یو کس نه اصلا دغه شون ایمان نه لري کمیونیست وی هغه هم د دوو مسلمانو منځه د دوو انسانو منځه د فیصله حق نه لري. بل هغه کس عدالت چښتان وی
عدالت مو مخ کې هم معنا کړی و، یعنی عدالت دته ایڅ هغه حرام کار نه کوي، واجب هم ترک نه کوي، یعنی واجب پرګدی نه حرام نه کوي کوي نه بالکل عدالت دته ای. ٹھیک شو جی. بل شردت هغه مجتهد وی اجتهاد مطلق لري. ٹھیک دی، یعنی یو حد کې هغه په دغو مسلو مجتهد وی پیږي، څه د حق دی دا نه حق دی، دغه جایزه ویله او دغه نه جایزه ویله. بل شرطونه د قضی دا دی څه هغه سړی وي، ښځه قضی نشي جوړېدای، صحیح، ښځه قضی نشي جوړېدلی، نشي جوړېدای. اسلام کې صرف نر سړی ته د قضاوات حق دی، د خپله فلسفه دی ویلې ښځه نشي جوړېدای، دا بله خبره ده، چونکې دلته وخت نشته څه زه دیني باندې بحث وکړم. بالکل، ویلا فلسفه لري، داسې نه ده چې مو ګران خویندې میاندې خفه شي چې اسلام د څه خلته حکم دی، نه جی. دی کې هم ښځو عزت، د ښځو فایده، د ښځو ابرو ورکېدی شي جی. او بل شرط دا څه قضی حلال زده وي، چه وي؟ حلال زده وي، حلال زده وي، یعنی دا څه کچېرې یو کس نطفه معلومه نه دی، چا زوای دی جی، یعنی شبهه دی هغه نطفه کې جی، یا مثلا اصلا معلومه دی چې دغه حلال طریقې سره دنیا ته نه دی راغلی، بلکې حرام طریقې سره مثلا زنا اولاد دی. ټیک دی، حلال زده نه دی، نه دی، هغه هم قضی نشي جوړېدلی، نشي جوړېدلی جی. بل بنابر احتیاط، بنابر احتیاط واجب، دا کوم شونه ما بیان کړل، دا واجب دی، صحیح، دا پکار دی وی، یعنی عقیل وی، بالغ وی، ایمان لري، عدالت لري، اجتهاد لري، مجتهد اجتهاد مطلق لري، مجتهد وی، سړی وی، حلال زده وی، دا واجب دی، صحیح. بل قضاوات پر بنابر احتیاط واجب دی، هغه دا ټول منطقي کې پکار دی، اما هغه ټول نه پوي وی، مثلا وطانو کې هم وندسي کوو، یوه فیصله څه مو چونې کوو، د دوو منځه کله اختلاف راشي، ٹھیک دی، وطانو کې د ډېر اختلافات راشي، بیا مو فیصلې دپاره داسې سړي ته ویرسو دغه لمنه نسو چې هغه ټولو نه مو پوی بولو. بالکل، او ځنه کسان واقعا پوی دو بیا هغې منطقې کې، ٹھیک دی، او داسې کس ته پکار دی ویر شي، بنابر احتیاطي واجب. دویم شرط ده څه هغه فراموش کون نه وي، یعنی داسې نه وي چې مثلا شونې پوهېږي نن خبره وته وکړه سبا ته یې هغه پویر شوی وي، پویر شوی وي، پکار دی هغه حافظه ټیک وي، که حافظه یې چا ټیک نه دی، کمزوري شوي دی، هغه نه خبره زر پوهېږي، هغه هم د قضاوت حق نه لري، نه لري. دا د قضي شرطونه وو. خو وطانو کې کوم قضاوت کېږي، هغه قضاوت شرعي دې طریقې سره مو نشو ویلی چې هغه قاضي دی، مثلا یو مشر دی، دوو کسانو منځه خیر غواړي، منځ کې ورنوځي، ښه خبره ده، بالکل، ایمو اکثر مشران ایمو کلی کې هم شته، نوره علاقو کې هم شته، اکثر مشران ایوه مثلا مسئله ته ورنوځي کله د دوو کسانو منځه جی څه شي باندې جنجال وي، جنجال پیښ شي، یا ای چا دعوا ده، یا قتل کیس ده، یا هر چی وي، هغوی د نوځي، الله پاره خدای هغوی ته اجر ورکړه، واقعا دا سخت داسې وړوکی کار نه دی جی، مهم کار دی، خدای اجر ورکوي هغوی ته. بالکل، خو هغوی کله نوځي، هغوی شرعي طریقې سره فیصله نه کوي، بلکې زه به دا وایم چې هغه هم یو قسم جواز مجتهدینو پیش کړی دی، یعنی هغوی مصالحه کوي، هغه دوا هغې مسئلې نه وباسي، هغه مشکل نه وباسي، یوې طریقې سره اردوار راځي کې چېره وشه، بس لږه ته گزاره وکړه، لږه ته گزاره وکړه، مختلف نرخ کسی، رواج کسی، رسم کسی، وطن کې فیصلې کسی، د وطن قوانین کسی، د حکومت مثلا رویه کسی، د دوو کسانو سرمایه کسی، امیر و غریب و قدرتی کسی، فساد و مصلحت اردوا مد نظر وسطی، هغه مشران ایوا فیصله کوي جی. بالکل، اندسه دی. نو دا اصلی یعنی قضاوت شرعی نه دی، مثلا موی دا اسلامی قاضی دی، مجتهد دی، بس دا فیصله وکړه، خو چونکه هغوی هم اردوا راضی کی، هغه رضایت باندې ادوونه د سختونه واخلي، مصالحه وتی ای جی، په یوه نتیجه باندې ورسیږي، په یوه نتیجه باندې ورسیږي، دا هم د دوو منځه فساد ختم کولی و خاطر کړه جی.
مولانا صاحب زه بخنه غوړم یوه د مخلو د امید بعد مخبل پروگرام ته واپس راځم. جی بسم الله. ګرانو کتونکو مو سره اوسه وی وړې د امید بعد. گرانو کتن کو تاسو په خدمت کې مو بیا حاضر یو. جی مولانا صاحب تاسو موږ گرانو کتن کو ته خو د قضاوت ولا کوم قضی کوم شرطونه وی غته سو بیان کړو موږ گرانو کتن کو منتظر دي. دا شرطونه مو دی پر هم بیان کو د مشرانو کې سم هم دی پر وکړه سزنا کا سون کې د شی وی چیر نه بس قضی یعنی څو پرې سزا مجتهد نه وم ز اصلا چوتا ورګړې کم نه ملي حق نه لرم. بالکل نه د سینه دی قضی قضاوت بلا شده کچری قضی یو دسی قضی وی سا آغا استعداد هم شتا طولو که پوی هم وی و وطن که بل چوک هم نشتا چه آغا فیصله و کی بیا دینی واجب ده چه آغا مختشی. بلکل خود دینا حد کر دماغ تا علاقو که اکثر مسئله قضی تا نرسیگی حاکم شهر تا نرسیگی انده ایمو مشران سو خدای د اجر ویر کنده مشران د مختشی ا وړی وړی مسالې د حتی علما او تدی همونه بسی وی خې طریقې سره د حل کی مصالحې عنوان سره حال کی کاغذ د پولی کی بیا د خپل منځ کی رضی کی منی محبت سره د اغه فیصله وو وروي او د کې جنا وخت د حکومت هم همکاریو کی جنا وخت حکومت وکي کار نوی پښتو مشران د خپل منځ کی واپس لاو کی خو دی سرا سرا د مدعی اغا کس اغا دوا کوي اغا هم شرطونه دي. بالکل هر سړی خو دوا نشي کوي او کې هم په کار د اغا سړی بالغ وي یعنی کچری کم عمر والا دوا وکړل اغا دوا نه قبلېږي یو شی باندې دوا وکړل ٹھیک دی اغا چې بالغ نه دي شوی اغا دوا قبول نه دي نه قبلېږي. جی په کار د اغا عقیل وي صفیح څنګه په گاټی واټی نه پیږي اغه دوای هم نه قبلېږي و اغه کس اغه ممنوع تصرف اغه مال نه. بالکل مخکې مو ویلی و چې ادمو حجر حکم جی ذکر خبره مو کړی و یعنی حاکم شهر اغه خپل مال نه مان کړی چې ته تصرف نشي کوي اغه هم داوی حق نه لري اخشي کې او بل اغه سره حق لري چې اغه شای یا د سم مربوط وي مثلا زه دوا کوم ما سره مربوط دی یا ایما اگو کسانو سا مربوده چه زی ولیم زی اگو ولیم یا ای پلاریم یا ای نکیم ٹیک ده جی. یا پلارو نکی نیم ولایات اگ طرف نه لرم بلکه وکلات حوالی سر از دوا کواشم خبری دستو چه زی چا وکیلیم اگ وکلات سر مثلا زی بیا کواشم کچری نه نه وکلات لرم نه ولایت لرم نه اغا شای ما سر مربوطی بیا هم دوا صحیح نده. خود سکلا دوا وشوالا ایو قضی تا قضی چه کوی؟ جی قضی چه خیلتا ثابت کوی؟ آیا علم غیب لری؟ حتی اهل بیت علیه السلام پیغمبر گیرمی اسلام کائنات و ارمنا بی بی زهرا سلام الله علیها دغو مسائلو که علم غیب نه استفاده نده کری دیرو کامو مواردو که چه مثلا یا مجازی سا تعلق لري یا خاص مثلا موارد کوي. جی بالکل عمومی کوم خلته شریعت حکم او امغه شې جی فیصله کړی البته تو فیصله کړی دي در حالی کې د قاضی اصلی مصادیق مغه اهل بیت علی السلام. بالکل خوب دغه یو هغه سات دوه گواهانو سره ثبتېږي ٹھیک دی جی هغه دوا دوه گواهانو سره ثبتېږي یا مثلا قسم سا ثبتی گی یو قسم مکی مثلا اگا اگا فارکوی چا قسم چو کخوری و گواهان چو کروری دا قضی کرده چا اگا دو منزا یا قسم سرا گواهان سرا تیک ده یا مثلا خود قضی تا علم وی خود قضی تا علم وی یقین وی چا داغا دوا اتا تیک ده یا تیک نده داغا دوا مثلا زب داویم ایو کس قاضی تا علم ده قاضی خپلا مثلا او که موجود وو
قضی کاس د پورا یو شای وخصلو گاډه وخصتو یو مثلا بل ٹھیک دی جی بل سړه رغلو دعوی وکړه چې دای مود اوس قضی دل تخپل علم نه استفاده کوي سو ورچا پزول دعوا ما کوا دا شیخ پلنکی تاریخ باندې ما په مخ کې دی پلنکی نه واخستل مثلا علم متحزل جی بیا کچره هغه کاس دعوی کړی د مدعی هغه څه خاص دلیل وی د دې خبرې څه نه دینه بعد مثلا دا امام ملکیت کې شیو هغه بیل خبره ده څنګه دوا گواهان راوړي راوړي یا مثلا بل څه تر کې سره قاضی هغه نه هغه بیان واخلی وو علم مقام ته جی ورسی و دینا هټ کار د گواهه کلا څو یو کاس گواہی کوي جی هغه گواہی هم په کور د سری خو یعنی بالکل روشنه وي د سینې وچ جبینه لو د دې طریقې سره یې څن هغه خپاشي نه دا خپاشي نه دا خپاشي نه په کور د گواه میدان کې مرد میدان جوړ شي الله پر صحیح گواہی وکي ٹھیک دی بالکل دویم دا څه کچره اغه گواهانو تعداد زیات وی مثلا دوا تنه دی درې دی سالور دی اغه گواهان په کار د ټول پیوځي موجود وی گواہی ورکی مثلا زه گواہی ورکم بیا بل کاس گواه گواه کی رغلی بیا غای ورکی بیا بل ورکی بل ورکی بیا بل سوره وی فارق نه کوي جی او د سره سره بل شرداد څه گواهان په کار دی اغه سره متناسبی مورید سره خبره سوچ دی بالکل مثلا زه داوا کوم دیوشی گواہی بل شانتی وی گ داوا کوم مثلا یغوتکی جی زه یغوتکی داوا کوم سا کولی مور کړی دی دا مثلا غوتکای مو دی مصپوری پیسې نه در کړی شرط نو سه خو ځکا د تاریخه پوری د پیسې رونه کړلې دا غوتکای به رسته نه ایموی دوباره بیر کوي بالکل اوس نه غوڅکار کوي نه پیسې کوي دوی ایته دوی مو دي ٹھیک دی اوس گواهان کچېری مثلا یو کول مخ کې بلا سودا وا ای بلې سودا ولا گواہی د نه دته جایز نه ده یعنی مقصد مده خبرو نه ده چې انسان بل مال د پوره دی بل گاډه د پوره دی بل نقصان د پوره خپل ایمان خراب نه کیڅ په درویغه گواہی ورکی جی چه په درویغه گواہی ورکی یو په درویغه مثلا هغه وکی دا څه ده ځنه شرطونه بیان کی یو په درویغه مثلا هغه وکی گواہی قضاوات وکی فیصله وکی خبر ده سوچ ده جی پس داغه دی هغه شو شرایط شهود بل دای دي په کار ده گواهان هم عاقل وی بالغ وی یعنی دا غوی د پوره هم شرط دی د گواهانو د پوره دا گواهانو پوره هم دی ایمان په خدای وی یعنی کس چا خدای باندې ایمان وی اهل بیت باندې قیامت باندې ایمان وی جنت او جهنم باندې ایمان وی هغه بیا په درویغه گواہی نه ورکي نه کوي په کار د ایمان والا کسان وی گواهان عدالت چختن وی یعنی واجب پرګدینا حرام کوي نه یعنی خه کسان وی بالکل عدالت چختن وی حلال زده وی او خپل هغه کې کیس کې شریک نه وی څرام دي کې شریک شي مثلا اغه ما په هغه کې حق کې گواہی کوي خود دي پوره کوي څنګه سره شریک دي کچېره اغه متهم ده یعنی و ترابطه شریک ده اغه گواہی هم قبول نه ده قبوله جی نه ده نه ده پس دا دینه سوا د قاضی نور شرطونه هم د سه هم شته چې قاضی په کور ده چې دغو خلکو سره څو کوم چاته قضاوت کوي جی هغه خلکو کې په کار د مساوات قایل شي چه قایل شي جی مساوات یعنی خرو انصاف صرف کار خرو انصاف وکي جی مساوات چی چی کې مثلا زه به دا وایم چې مساوات هغه نستی کې په څوالې کې ٹھیک دی مثلا انسان دی قاضی په کار د نستی کې آی څه خلتا داوی والا کی نه هغه سی هغه چونی دوا کړی دی مغه شي کی نه مساوی هغه کې نستی کې اته فرق و ونه کی نه کی و بل طرف دری ونه شي سلام کې هم قاضی په کار دی چې هغه کسانو ته ځکومه کسانو ته دوفي سلا کوي سلام هم یو خلته وي نه څه مثلا ایوتا سلام بلتا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته بلنکیت څنګه خی بلنکا څنګه فورا ابل سړای اغه ذهن کې کدو کوي کنه کوي
ځان کې تیریږي څه د اخسړی سړی سړی طرفداري د کوي سره خوږ سلامي وسو کړلو نه په کار دی حاکم قاضی هغه فیصله والا په کار دی اردوس سلام کې هم مساوی یووی جی حتی سترګو غړولو کې هم په کار دی اردوس یو خل ته رفتار وکړي مثلا مینی محبت سوی یا په ټولی ټنډې وي خو اردوس په کار دی یو خل ته وي یعنی دا څه حتی مولای کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیه السلام زمانه کې کوم مولا قضاوت کړی دی یعنی مولا فیصلی کړی دی هغوی کې هم مولا خپل سیرت اندیشان سره خیلی دی جی هیڅ قسم ته طرفداري د چا نه دی کړی بالکل حتی کمبر ته یوه کیسه ده د مولای کائنات دی څه کمبر ته متروکه لاس کې ورکړله یوه کس نه مولا حد جاری کړلو څه دا هغه ووایه دوره کوړې بالکل کله څه کمبر هغه متروکه واخیستله هغه سړی ریمان کړلو څو یې زیات وویلو یا مثلا کمبر غوسه و یا مثلا ګڼلې کې غلطي وشوه څه خو هغه کس څه کوم سړی باندې حد دی هغه مولا ته شکایت وکړو مولا کمبر ته تو ویلي وو چې دوره کوړې مو وایي زه یې دوره وویلم مولای کائنات دې ته عدالت یې دې ته مساوات یې دې ته قاضي یې بالکل کمبر غوندې کې کس مولا ته نږدې ترین کس او بیا علی ابن ابی طالب علیه الصلوۃ والسلام یایي څه څوره کوړې دا زیات ولې دی مغوره کوړې ده اوس کمبر وویلی شي کمبر باندې هم دلته جی کوغه شول انصاف وشول حد انصاف وشول څه دغه ده وویلی شي بالکل نو حق دا دی چې ګرانو مشرانو ته هم یایم څه حتی د پښتو کومې فیصلې دي جرګې دي هغه کې هم الله باندې ایمان دغه په کار د مد نظر وي خدای باندې ایمان وي الله پاره اهل بیتو پاره دوو طرفه کیسه سړی واوري دوو طرفه شواهد ګواهان سړی وکسي یوه دلیلا وکسي بل دلیلا وکسي بیا هغه خپل علم په مطابق اردوا مصالحې طریقې سره ویلې هغه قاضیان خو نه دي کنه جی بالکل مجتهدان نه دي مصالحې طریقې سره اردوا راضي کی یوه خارغه فیصله وکړي چې چا حق ضایع نشي جی بالکل اندسه پس مساوات ډیر ضروری ده یوه قاضی د پوره هرې وشي کی جی نستی کی پسیدی کی پسولی کی سلام کی خبرو کی زچونه اول پختنه وکم حق ده چې څوک اول ارنوته وی مثلا ایوی بجې ټیم ورکړې ده جی اردو کا سونو تا اول کوم کاس ارنوتلو حق قاضی لري چې اول مغنه پختنه وکړي یعنی د سینا د څو یو سړی مخ کې راغله ده وخت راغلو غنه به تورست پختنه اول مطلب ورست راغلو او زه هغه ته اهمیت ورکوم هغه ته انس پلان کیه واستو وای نه دو حق نه ده حق ده د څوک اول وی هغه نه اول پختنه وکړه خو کا چیرې هغه ویل سنه خیر ده هغه نه وکړه بیا فارق نه کوي نه کوي بس مساوات ډیر ضروری ده مساوات دغه فیصلې کې قضاوات کې اثر لري ٹھیک ده خو دینه سوا مور څو حدود او تعذیرات مناسب ز بخنه غوړو دي د پروګرام سره په تا ورسیدلو جی وخت مو ته اجازه نه لګی ستاسو دی باندې خبره تر وکړي ان شاء الله راتلونکي پروګرام کې به تاسو دی باندې موږ غواړو کتونکو سره خبره تر وکړي ان شاء الله زه تاسو ډیر ډیر مننه کوم ستاسو ډیر خوږو الفاظ سره موږ غواړو کتونکو ته خرو قضاوت ولا کوم مسائل غو بیان کړلو ګرانو کتونکو دغه پروګرام اوس موږ په تا ورسیدو راتلونکي پروګرام پورې تاسو ټول خدای باندې سپارم الله په امان اسالك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا واستغفرك لما تعلم واسالك خير ما تعلم واعوذ بك من شر ما تعلم فانك تعلم ولا نعلم وانت علام الغيوب برحمتك يا أرحم الراحمين